دا یو روز سوال کړی دی چې یو کس ښځه بیماره شوه او اسپتال کې تی وینه وغوښته دې ښځې دپاره نو د خاون دې ښځې له وینه ورکړه. اوس دا کس دا سوال کوي چې دا زمونږ د دې ښځې او خاون په ژوند باندې اثر کوي او که نه. یعنی سوال یې داسې دی، والله عالم، مطلب یې دا دی چې یعنی دا خو د هغې په رګونو کې زما وینه وګرځېده، نو دا په دې نکاح باندې به اثر کوي او که نه. نو ماته داسې ښکاري چې د ذهن دغته تللی دی، لکه چې بی بدن ته لاړو د یو زنانه نو ستا د هغې سره څه ثابته شوه؟ رشته ثابته شوه، رضایي رشته. دغه شان چې دا وینه په رګونو کې وچلېږي دې سره به هم یو رشته ثابتېږي. نو جواب د دې مسئلې هغه دا دی چې قیاس د وینې په پیو باندې دا غلط قیاس دی. یو وجه د هغې دا ده، غلط په دې دی، یو وجه دا ده چې شریعت دا خبره نه ده کړې او موږ د شریعت پابند یو. یو ځای کې دا نه دی راغلي قرآن او حدیث کې چې د چا جسم ته پنځه قطرې وینه لاړه نو بس دی دغه ښځې، که هغه ښځې یو د هغې رور شو، که سړی یو د هغه رور شو، که زوی شو، دا یو ځای کې هم دا نه دی راغلي. نو دویمه مسئله دا ده چې وینې او پیو کې فرق دی. پی چې دی دا چې کله ماشوم سکي د دو کالو کې دننه دې سره د ده بدن غټېږي، طاقت تی علي، او دا اثر په وینه کې نشتی. او ځکه دې ته مغذي وي، مغذي یعنی دا یو قسمه غذا ده، وینه غذا نه ده. دا قیاس غلط دی. وینه جدا مسئله ده، د پیو جدا مسئله ده. خو د پیو مسئله ده هغې باره کې قرآن کې هم خبره شوې ده، حدیثونو کې هم شوې ده چې یو ماشوم دو کالو عمر کې دننه د یو زنانه نه پنځه پیرې پی وسکي نو بیا دغه ځای کې حرمت ثابتېږي او د رضاعت مسئله راځي. په وینې سره نکاح چې دی هغه نه ګډوډه کېږي او نه په دې سره رشتې ثابتېږي. والله اعلم.